رب العالمین د انسان د هدایت لپاره یو عظیم کتاب را لېږلی دی چې هغې ته قرآن حکیم. قرآن حکیم د الله رب العزت خبرې دي، د الله رب العزت کلام دی. لکه څنګه چې زه خبرې کوم او زما دا خبرې په یو خط کې په یو کتاب کې ولیکلی شي، نو خلک وایي دا د فلانکي سړي د خبرو کتاب دی. دارنګې قرآن حکیم د الله رب العزت خبرې دي او په کاغذ باندې لیکلی شوي دي، نو مونږ به وایو چې دا د لوی الله خبرې دي او د الله کلام دی. قرآن حکیم چې الله نازل کړی دی، نو دا یې زمونږ او ستاسو د هدایت لپاره نازل کړی دی. که یو سړی په دې قرآن حکیم باندې عمل کوي، که یو سړی قرآن حکیم تلاوت کوي، که یو سړی قرآن حکیم ته هسې نظر کوي، که یو انسان قرآن حکیم راوالي او ښکلی کړي، یو انسان ورله رومال او کڅوړه جوړه کړي، یو انسان ورله رحیل جوړ کړي، الماری وله جوړې کړي، نو هر انسان چې د قرآن حکیم سره دغه تعلق جوړ کړي، دا د هغه دپاره ډېره لویه د خوشحالۍ او د سعادت خبره ده. او د قرآن عزت د الله عزت، زما د خبرو چې څوک عزت کوي د زما عزت، او چې څوک زما د خبرو بېعزتي کوي دا زما بېعزتي ده. نو که یو انسان د الله د کلام د قرآن حکیم عزت کوي، دا د چا عزت شو؟ د الله. او که یو سړی د قرآن بېعزتي کوي، دا د الله بېعزت، ځکه د خدای کتاب او د خدای خبرې دي. نو د قرآن حکیم غوندې عظیم کتاب دا زمونږ او ستاسو د هدایت لپاره الله نازل. حدیث پاک کې راځي، په بخاري شریف کې حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حضرت جبریل علیہ السلام نه تپوس وکړو، وایي ته چې دا قرآن حکیم مال راوړې نو څنګه یې راوړې؟ جبریل علیہ السلام ورته وایي چې کله الله اراده وکړي چې یو صورت یا دو صورتونه یا څه بعضې آیاتونه د تعالی راوړم، نو په اسمانونو کې زلزلې راشي. داسې زلزلې په اسمانونو کې راشي چې دا ټول اسمانونه اوجړقېږي. په دنیا کې چې زلزله راشي نو خلک څومره ویریږي، لږه زلزلې خلک ویریږي، او دا په ټولو اسمانونو کې زلزلې راشي، داسې اوجړقېږي دا اسمانونه. ففزع من فی السماوات، څومره فرشتې چې په اسمانونو کې دي دا ټولې هیبت کې په سجده باندې پرېوځي، هیبت پرې راشي چې الله دا څه شو، او دا څومره جړقېدل ولې راځي؟ دا د الله د کلام زور دی، زور. ټولې فرشتې بېهوشه شي، سجدې شکل کې پرېوځي. نو جبریل علیہ السلام وایي چې د ټولو نه مخکې بیا زه د سجدې نه راپاسم، زما د زړه نه هغه هیبت د غوندې کم شي. نو چې کله زه راپاسم د سجدې نه، نو چې الله کم صورت یا یو یا دو صورتونه پیغمبر ته لیږل غواړي، نو هغه صورتونه د خپل لایق شان مطابق ما ته را منتقل کړي چې دا یو څه د پیغمبر لا، او دا صورتونه ورته ووایه، دا د قرآن حکیم دا وحی. دومره زور سره جبریل علیہ السلام او فرشتي په هیبت کې پرېوځي او اسمانونه وجړقېږي. ښه بیا چې جبریل علیہ السلام فرمایي چې کله زه دا قرآن حکیم دا صورت او دا وحی راوالم او نبی علیہ السلام ته راوړم، بیا څه کیفیت جناب؟ بیا او یا زره فرشتې د جبریل علیہ السلام سره ملګري، او دغه او یو زرو کې هرې فرشتې سره ځان له او یا زره ملګري. د دومره فرشتو په جلوس کې جبریل علیہ السلام را رواني او نبی کریم صلی الله علیه وسلم له قرآن حکیم. تاسو داسې وړه خبره نه ده چې قرآن حکیم او زه خو بس په المارۍ کې یو کتاب چا موندلی دی او هغې نه فوټو سټیټونه ایستي دي او په پرس دی عکسونه جوړ شوي دي او ته به مونږ یې تلاوت کوو. دا ډېر لوی شان سره پورې نازل، په ډېر لوی عزت باندې قرآن حکیم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راوړل شوی. ښه چې بیا به قرآن نبی علیہ السلام ته راغی، نو د پیغمبر علیہ السلام به څه کیفیت، ابا بل شان حال چې قرآن به نازلېده، نو د نبی علیہ السلام په وجود به یو عجیبه کیفیت، سر مبارک به ټیټ شو او د خولې نه به یې غټې غټې ساګانې ختې او سترګې مبارکې به یې سرې شوې، مخ به یې تک سور شو، او په سخت ژمي کې د پوما په میاشت کې به د نبی علیہ السلام د تندي مبارک نه خولې بهېدې. حضرت عایشة صدیقه فرمایي ولقد ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيبسم عنه وأن جبينه يتفسد عرقا. سخت خولا یخنۍ کې چې به ما نبی علیہ السلام ولیده چې وحي به نازلېدله، نو د حضور پاک مبارک د تندي نه به د خولو دا سخت دومره زور به یې نبی علیہ السلام ته ورکړ. او چې کوم ځای به نبی علیہ السلام په څاروي ناستو، په اوښه به ناستو یا په اس باندې به ناستو، نو دومره زور به یې هغه څاروي له ورکړه چې څاروي به ټینګېدی نه شي، فوراً به کېناست. یو اوښه وه د نبی علیہ السلام قصوا چې په کومه اوښه پیغمبر علیہ السلام هجرت کړی، یو هغه اوښه به نه سملاست، او باقي چې په کوم څاروي به د دواړو جهانو سردار مبارک ناستو، د زور نه به هغه څاروي کېده، طاقت به یې نه شو لرلی د وحي د هغه بوج او د هغه دروندوالي. حضرت زید بن ثابت رضی الله عنه فرمایي
وی یو ځل د نبی علیہ السلام رون مبارک زما د رون د پاسه کړ دې کې وحی نازل وی زما دې رون له دومره زور ورکړ کادت فخری ان تردوا قریب و چې زما د رون دې مات کړي دومره زور زما دې رون دا ورکړ خدایا رون میں مات نو جناب دا اللہ نه راغشتېدل په کوم عجیب انداز بیا جبرئیل علیہ السلام یې راوړي د هغې کوم انداز او بیا چې کوم وخت کې نبی علیہ السلام ته نازلېږي نو په پیغمبر علیہ السلام د هغې څومره زور راځي دا د قرآن حکیم عظمت دی څه اخوا دېخوا کلام نه دی یو عظیم کلام دی دا د هغې عظیم کلام هغه لولي ده ښه بیا چې په لومبو ورځو کې په نبي کریم صلی الله علیه وسلم قرآن حکیم نازلېده ډېر عجیبه انتظام الله کړی د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی د په غار حرا کې ناست غار حرا د مکې مکرمې نه لږ غوندې بار یو غر دی لوی غر دی جبل نور ورته هغه جبل نور کې یو غار دی پر په سر کې او هغه غار یو عجیبه اندازه کې دی د هغې نه مخامخ بیت الله ښکاري د نبوت نه مخکې به نبي علیه السلام هغه غار ته ته او هغې کې به عبادت کو لا پیغمبري نه و میلو شوی او د هغې غار ته به ولید نو زه چې کله لاړم نو زه دې غار ته وختم نو چې هغه غار ته زه ورننوتم نو کتابونو به لیکل خو ما یې راشي په خپلو سترګو چې ورته وګورې نو مخامخ د هغې غار نه د بیت الله شریف منارې آبادي ته ښکاري لکه بیت الله دننه ځکه نه ښکاري چې اوس دې زمانه کې خو د بیت الله نه ګیر چاپېره درې چته آبادي ده نو ما ملګرو ته وویل که دا آبادي نه وې که نه نو دا بیت الله به راته دی نه مخامخ ښکارېده نو نبي علیه السلام چې دغې غار ته د عبادت دپاره ته خالص دې دپاره وته چې د هغه ځای نه ورته بیت الله مخامخ ښکارېده او اوچتو د خلکو نه نبي علیه السلام بلکل ځان له او ځان سره به ستوان یوړل او اوبه د اوبو په تکې به ورسره ابې وخېږي ځان سره او ستوان به یې ځان سره یوړل او لس ورځې افتاب ته شل ورځې به نبي علیه السلام په هغې کې ناستو اعتکاف به یې کو او الله به یادو بیت الله ته به نیغ مقداره ځای نه کتل یو عجیبه ځای دی که نه بیت الله سره که خوا کې کښېنې خلک به سره خبرې کوي بل ځای راسې شته نه چې ته بیت الله سره کښېنې د خلکو نه بچ دا داسې ځای دی چې اوچت هم دی د خلکو نه هم خلاص د خبرو نه هم خلاص ځان له الله هم یادوه او اسم غر او په ځنګل کې د الله یادول یو عجیبه خوند دی چې ځان نه سړی ناست دی او بیت الله هم درته بلکل مخامخ ښکارېږي د الله کور هم درته مخامخ ښکارېږي نو صاحب ځان سره به یې ستوان یوړل او اوبه به یې یوړلې لیکن چې کله به هغه ستوان او اوبه خلاصې شو په دویمه درېیمه ورځ به حضرت خدیجې رضي الله تعالی عنها ځان سره اوبه واخېستلې او ستوان به یې یوړل او ورته به وختل نور له به یې یوړل یاره ته په خدای یقین وکړه جنابو زه چې کله دې غار ته به راوختم که نه نو زما د زړه نه غیر اختیاري حضرت خدیجې رضي الله عنها لپاره دعاګانې وکړه حالانکې زمونږ د دعا هغې ته ضرورت نشته او نه هغه زمونږ د دعا محتاجه ده ځکه د نبي علیه السلام مشر بیبي ده او د پیغمبر علیه السلام یې ډېر لوی خدمت کړی لیکن ما وی یا الله دا مبارکه بیبي دې غر ته ختل اسان کار خو نه د ویښ نه چې بره خېږي یو ګنټه یوه نیمه ګنټه پرې لګي او دومره ګران غر دی چې بلکل داسې نیغ دا بل غر چې دی غار سو هغه هغې کې مزل زیات دی خو هغه پلن مزل دی نو په هغې سړی نه تنګېږي د هغې مزل ډېر زیات دی خو هغه داسې پروت مزل دی نو سړی پرې تنګېږي نه او دا خو بلکل نیغ دی اوس خو دا بیا هم څه ناسه پوړی خلکو جوړې کړي دي هغه زمانه کې خو دا پوړی موړی هم پکې نه وي نو د غر تیږه به نیسې او خېجې به نو ما خو به چې یو درې قدمه واخېستل نو کې به ناستم ستړی به شو نو بیا چې به مې یو څو قدمه واخېستل نو بیا به کې ناستم ستړی به شو په دا چل به راوختم نو ما وی رب العالمین نبی علیہ السلام به څومره به تکلیف دی غر ته ختم څومره محنت او مشقت یې کړی دی او بیا خدیجې رضي الله عنها چې به وله ستوان راوړل اوبه به یې راوړلې دا څومره لوی محنت او مشقت دی نن سبا به ښځې د خپلو خاوندانو سره دونه محبت او مینه وساتي یقین وکړه که نه خفه کېږې ما خو که د دې زمانې ښځې درله د اودس دپاره لوټه کې اوبه م کړي که د اوبه م ګرمي 20 منټه به ورته کښېنوله به یې دا خدمت دی داسې دوانه او داسې دوا ټیک ده نیکانې ښځې مته او نیکانې بیبیانې مته خو اکثریت دا بل شان ګوره خدیجې رضي الله عنها د کوم ځای نه ځي غار ته تقریبا 2.5 میله 3 میله خو هغه بار دی نه مکې مکرمې نه او بیا په غار کې بره مزل دی یو میل مزل کې بره سر ته به خېږي نو غار ته به خېږي نو وله اوبه موړې وله ستوانه موړې د خاوندانو په ښځو پورې رونو ډېر لوی حق نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که نه وایي که یو خاوند یو ښځې ته ووایي چې د دې غر نه به دا تیږې هغې غر ته وړئ او د هغې غر نه به دا تیږې دې غر له راوړئ نو ښځه به خامخا د خاوند خبره مني چې سیوسي کوي یو تیږې یوړه او که دوی یوړه اوس که خاوند پې ظلم کوي د دې خاوند د ظلم تپوس به الله د خاوند نه کوي چې ته په ښځه دومره ظلم ولې کوې لیکن دې حق دی د خاوند خبره به مني د خاوند دومره حق دی ګورې په ښځه د کور دننه کار ورته وایي کوي به وله کټوی به وله پخی د مېلمه خدمت به وله کوي د خاوند د اجازت نه بغیر به د کور نه بار بلکل نوځي
او که د خاوند د اجازت نه بغیر یو ښځه د کور نه بار ته ووتله نو د الله لعنت پې ورېږي د پاس. خاوند دې خفه شو او ښځې د خاوند بېعزتي وکړله په دې ښځه د الله قهر او لعنت ورېږي. او حدیث شریف کې راځي چې کوم ځای کې یو خاوند د ښځې نه خفه شو خو غلطي د خاوند نه ګورې غلطي د ښځې وي، غلطي د ښځې وي او خاوند ترې نه خفه شو او خاوند ترې خفه سملاسته نو حدیث کې راځي نبي علیه السلام فرمایي چې په جنت کې د دې خاوند د دې سړي کومې حورې دي او کومې ښځې دي نو هغې ته الله خبر کړي نو هغې ورته خیرې کوي دې ښځې ته وی ای ښځې وی خدای دې په تا لعنت راووری، ای ښځې تا دې خدای تباه کړي، دا زمونږ خاوند تا سره د یو څو شپو میلمه دی نو ته یې ولې تنګ کې دې خو به څو ورځې پس تا نه جدا کېږي مونږ له به راځي. نو قاتلک الله خدای دې هلاکه کړه چې ته زمونږ دا خاوند ولې خفه کړې. نو دغه نافرمانه ښځې ته په جنت کې حورې ګورې خیرې کړي خو ګورې شرط پکې دا دی چې غلطي د ښځې غلطي د خاوند نه او که غلطي د خاوند وي او ښځې سره کم خاوند ظلم او زیاتې کوي نو د قیامت پر ورځ به د دغې خاوند نه خدای پاک بیا تپوس کوي چې دا ګوره نبي علیه السلام دواړه طرف ته فرمایي وایي د خاوند باندې د ښځې حق دی نو خاوند به د هغې ښځې د حق خیال ساتي او په ښځه د خاوند حق دی نو ښځه به د خاوند د هغې حق خیال ساتي. دواړه به باخیره د یو بل حقونو خیال ساتي. که خاوند کوتاهي وکړه الله به د هغه نه تپوس کوي او که ښځې کوتاهي وکړه نو الله تعالی به د هغه ښځې نه د هغې حق تپوس. بلکل به ښځه د کور نه بې پردې نه وځي. ګورئ یوه دویم چې کومه ښځه د کور نه وځي نري لباس به بلکل نه اچوي. دریم ښځه چې د کور نه بهر اوځي هغه خوشبویي به نه پورې کوي چې هغه بوی کوي، هغه خوشبویي به بلکل نه پورې کوي چې هغه بوی کوي او پرده کې پټه به وځي چې سړي یې ونه ویني. دا د نبي علیه السلام وینا ده الله دې زموږ له عمل نصیب کړي. ښځه به په خپل کور کې دننه خپل ډول ډال کوي، د کور نه چې بهر وځي نو ډول ډال به نه کوي، پرده کې دننه به نو د خاوند خدمت به ښځه کوي. نو ګوره خدیجې رضي الله تعالی عنها ته هغه بتکي کې اوبه خېجوه او ستوان خېجوه دا څومره ګران کار. نو چې هغه به خلاص شو نو بل ورځ چې به کتل نو بیا به خدیجې رضي الله عنها بل بتکې راغېستې او ستوان به ورکړو نو بیا به یې ولې دا به ورته نه چې دا ته څه کوې زه په تا دا پړیم دلته کې به زه اوبه راوړم او دلته به ستوان راوړم په خپل کور کې ولې عبادت نه کوې. نه خدیجې رضي الله عنها ته پته وه چې دا دسو دا کم انسان دی او کم شخصیت دی هغه ته پته وه چې دا د دواړو جهانو سردار جوړېدو والا دی. هغې به ورله تسلي ورکوله څومره مال چې د خدیجې رضي الله عنها و هغې ټول پیغمبر علیه السلام ته وقف کړی او هغه چې کوم د دې غلام چې د نبي علیه السلام سره په سفر تللی و هغه غلام د ټول حالات بیان کړي چې دا ګورې داسې یو سړی دی چې په لاره ځي نو اوریس بې له پاسه روانې سورې پرې کوي او چې په لاره ځي نو کاڼې او بوډي ورته سلامونه کوي او تجارت کې دومره ګټه کوي چې دومره ګټه اوسه پورې مشهور تاجرانو چې کوم د زمانې سوداګر دی هغې دومره ګټه نه ده کړې. او چې کله نبي علیه السلام د سفر نه راته نو دا غلام ورپسې لاړه ویې نه کې ته بره لږ وخېجه او ته وګوره د هغه هلک را روان دی چې بره وخته ویې کتل ویې دقه هغه محمد دی صلی الله علیه وسلم. ویې ته ګوره اوریس ته که نه چې په سور غار کې پې د پاسه د اوریس روانه ده او چې دې کوم خوازي د اوریس سورې ورسره روان دی. نو خدیجې رضی الله عنها ته پوره پته لګېدلې وه چې دا د آخر زمانې پیغمبر جوړېدو والا. خپل کور یې ورته وبخه د هغې نه علاوه خپل چې څومره مال و هغه یې ورته وبخه او داسې تربیت یې د نبي علیه السلام کړی دی لکه یو مشره زنانه چې د یو کشر انسان تربیت کوي. ولې د نبي علیه السلام عمر د 15 کالو دی او د خدیجې رضی الله تعالی عنها عمر 40 کاله دی. داسې تربیت او داسې خدمت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړی دی. خو نبی علیه السلام هم ورته فرمایي وی ای خدیجې وی دا د جبریل راغلی دی، جبریل علیہ السلام راغلی دی او تعالی د الله د طرف نه یو پیغام راوړي، د الله د طرف نه درله یو پیغام راوړی دی، یو خوشخبری راوړی ده، یو زیری درله راوړی دی. وی دا الله رسوله څه وایي؟ وی الله ذوالجلال دا جبریل علیہ السلام راولېږه او تعالی دا زیری درکوي چې تعالی به زه په جنت کې یو خشته مزیدار محل درکوم اعلا. هغه محل به په یوه ملغلره کې جوړي، بس یو ملغلره به ډډی او په هغې کې به یو محل جوړي. دا زیری درته الله را لېږلی د جبریل علیه السلام په ذریعه باندې دا د اسلام مبارک. او چې کله دا وفات شوي هغې ته به عام الحزن وي، د غم کال. نبی علیہ السلام ډېر زیات غمجن و. عایشه صدیقه فرمایي رضی الله عنها وی نبی علیہ السلام ته د خدیجې ډېر زیات صفت کو او ډېر زیات ذکر به یې کو. نو وی ما له به کله غوسه راله بل خو بل ته غوسه کېږي که نه. وی حالانکې ما له غوسه ځکه نه وه پکاره چې خدیجه رضی الله عنها په کومه زمانه کې وفات کېده نو هغه وخت راځه پیدا ما لیدیم نه وه، زه را پیدا مومه نو پکار خو نه وه خو ما له به کله غوسه راله. وی ما به ورته وی ما له به غوسه راله نو ما به ورته وی چې په دنیا کې بله ښځه جوړ نه و بغیر د هغې یوې بوډۍ نه
هر وقت راغی یوی بوډۍ ذکر کې وی نبی رحم الله چې انها كانت وكانت عائشه دا خو یو ښځه وکنه او یو ښځه وکنه خدای ولا زیری ورکړي جبرئیل علیه السلام ورته راځي او زیری ولا ورکړي هغه داسې یو بني ادم او داسې یو ښځه او چې کله به پیغمبر علیه السلام څاروي حلال نو چې د خدیجې رضی الله عنها به کومې مرګرې ښځې نو هغې له به هغه غوښه لېږله وی دا د خدیجې رضی الله عنها مرګرې دي دا زنانه دا د هغې ملګري دي نو ودرېږه خدیجه خو نشته خو چې د هغې کومې ښځې ملګرې وې چې هغې له خو غوښه ولېږم دومره زیات محبت و د نبي کریم صلی الله علیه وسلم ورسره او ولې مینئ د خاوند ښځې سره خامخا مینئ چې کومه ښځه د خاوند خیال ساتي او قدر یې کوي او عزت یې کوي او چې کومه ښځه د خاوند خیال نه ساتي د خاوند په زړه کې نه قدر نه ګوره د نبي علیه السلام وینا ده چې کوم سړی د خاوند نیک وه ښځه به یې کور ته نه پرېږدي هله به یې کور ته پرېږدي چې د خاوند خوښ خاوند ورته وي دا کور ته پرېږده نو اجازت به ورکوي خاوند ورته وي چې کور ته مه پرېږده اجازت به وله نه ورکوي خیر دا دومره اوږده خبره خو مې صرف دې لپاره وکړله چې د ښځې د خاوند په یو بل حقونه دي ښځه به د خپل خاوند د حق خیال ساتي او خاوند به د خپلې ښځې د حق خیال ساتي تاسو به هم په ښځو ظلمونه نه کوئ هسې نه چې تاسو زما د جمعې مسله واورېده او ته وایې راشه اوس به ښځه باندې تیږي د یو سر نه بل سر ته وړم نه د ښځو به تاسو ډېر احترام عزت به کوئ نبي علیه السلام فرمایي دا خو ستا د لاس لاندې دي تا سره په کور کې قیدیانې تا د وینا نه بغیر بار وتی نه شي نو زنانو سره به ډېره زیاته ګزاره کوئ او زنانه چې کله د خیال ساتي یو حدیث کې راځي که نه المرأة اذا صلت خمسها وصامت شهرها واحسنت فرجها فلتدخل من ای ابواب الجنة شاءت کومه ښځه چې پنځه مونځونه کوي د رمضان روجې نیسي او د خپلو اندامونو حفاظت ساتي پرده ساتي د جنت په کومه دروازه چې دا داخلېدل غواړي نور داخلېدل د ښځې عبادت ساتي نو خدیجې رضی الله عنها به صاحب دا ستوان ورپسې وړل اوبه به وړلې هغه غار حرا ته به تلله او پیغمبر علیه السلام ته به یې کېښوده چې پوره د نبي کریم صلی الله علیه وسلم 40 کاله پوره شو یو ورځ د پاس نو فرمایي وي زه په غار حرا کې ناست وم او دې کې حضرت جبریل علیه السلام راغی ملګری ورسره دی پېژنده خو یې نه چې دا جبریل علیه السلام دی د انسان په شکل وی دې د مټه بار مې بار راوځي د هغې نه یې بار راوویسته وی چې راویې نه ویستما نو فورا یو چاړه ورسره ده او په هغه چاړه باندې زما دا سینه وشو شق صدر ورته وایي د دې نه مخکې هم دا یو ځل شوی دی بلکې بعض علماو 2 ځله شوی دی دا سینې راله دقسې وشلوله او په درد یې بلکل زه نه پوهېدم چې سینې راله وشلوله زما زړه یې راوویسته او د زمزم اوبې راوړې وې په هغې باندې زما دا زړه ووینځه کنګالې که سفید او دې زړه کې داسې یو راکوټې غوندې توره غوندې ټوکړه وه هغه یې لرې کړه جدا یې کړه ویې غورځوله او بیا واپس هغه زړه زما په خپل ځای باندې کېښود او یو غټ خانک و ورسره خانک چې هغه د علم نه او د ایمان نه او د حکمت نه ډک علم ایمان او حکمت په سترګو نه ښکاري دلته نه ښکاري لیکن هغه بله دنیا کې د هغې دپاره وجود شته هغه یې راوړه او زما په دې رګونو کې ورواړو او زما د رګونو تر مرۍ پورې پرې ډک او داسې یو مهر یې زما په زړه د پاسه وولګو چې وي د هغې هغه یخوالی اوس هم زه په دې زړه کې محسوسوم بیا دا چل وکړه یو تلی کېښوده او بیا په لاس راغله وجود مې ټیک ټاک شو ګوره دې نه علما معلوموي چې څومره سامان و دا پریشن هغه د جنت نه راوړو قینچي ده او چاړه ده او که بل شی دی او اوبه د جنت نه ګورې نه دي راغلې د زمزم اوبه استعمال شوي دي دې نه معلومېږي دا چې د زمزم د اوبو نه قیمتي او بهترې اوبه دا په مخ د ځمکه په اسمانونو په جنتونو کې هم نشته ځکه دا د پیغمبر د معجزې اوبه دي یعنې که نورې اوبه بهتر وې نو په کار را وه چې د جنت نه نورې اوبه راوړې وې اوبه د زمزم استعمال شوي دي بیا یو تله وه جناب په هغه تله کې په یو چابلي کې زه ودرولم په بله چابلي کې یو سړی ودرو زه پرې دروند شوم بیا نور سړي غیبي را پیدا شو 10 کسه یو طرف ته شو یو بل خوا شو بیا زه دروند وم بیا سل یو خوا شو زه بل خوا شم بیا زه دروند شوم بیا سل نورې کې ډېر ګڼ کسان یو تا چابلي کې زه به زه پرې دروند کېدم اخره کې جبریل علیه السلام هغه خپلو ملګرو داسې کار دی چې دا سړی نور مه تلې ده سره که تاسو د دنیا دا ټول بندګان او دا ټول کائنات په چابلي کې یو خوا واچوئ او دې بل طرف ته کښېنو دی به پرې درونې ټول وایي الحمدلله دا درونوالی د پیغمبر علیه السلام د هغه عصمت درونوالی دی دا د هغه نبوت درونوالی دی وی جناب دا قصه چې خلاصه شوه هغه راله ووینځه او هغه لږ ځای ته یې وغورځو وی دا د انسان په زړه کې د شیطان د ناستې ځای وي جالی اوس پیغمبر خو د ګناه نه محفوظ او پاک د نبوت نه مخکې مو وروستم دا جالت اخوا دا دلته نه راپکار او پوره په هغه اوبو زما وجود پاک وی بیا دا نور خلق خو غیب شو خو جبریل علیه السلام ما ته وایي چې اقرا وی ما وی چې زه خو ما انا بقارئ زه خو لوستل نشم کول علما لیکي د ریخمو په یو کپړه کې داسې راوړو راته وی اقرا لولا ما انا بقارئ زه خو لوستل نشم کول
زه خو ما خو نه مدرسه کې سبق ویلی دی، نه مې په سکول کې سبق ویلی دی، نه مې کالج کې سبق ویلی دی. لوستل خو هغه څوک کوي چې هغه تختې لیکلي وي، هغه استاد وي او هغه په یو مدرسه کې یا په سکول کې یا په جومات کې سبق ویلي. زما خو څوک استاد دي نو په دې نه پوهېږم. وی جبریل علیه السلام ما ته ودرولم او ځان ته را ترغاړه باسلم او زور یې راله راک، داسې زور یې راکړه چې د دې وجود نه مې خولې وبېدل او بیا پرېښودلم. اقرأ قولنا وی مې چې ما انا بقارئ، زه خو لوستل نشم کولی. وی دوباره یې ځان ته را ترغاړه باسلم او دومره زور یې راکړه چې خولې رانه وبېدلې. نبی علیہ السلام فرمائی حتی بلغ منی الجهد غایت، بلغ منی الجهد یا الجهد، دومره تکلیف را تورسید چې زه ویلی نشم د هغه تکلیف. دا جبریل علیہ السلام هغه زور هغه د نبیان پر وجود کې وردن نه کاو چې یو زور وردن نشي چې د وحی د اغېشتلو د یادولو یو طاقت یو قوت د پیغمبر علیه السلام په دې وجود کې پیدا شي. وایي چې کار ونه شو په درېیم ځل راته بیا ځان ته را ترغاړه باسلم، په درېیم ځل بیا زور راله راکړه او راته وایي اقرأ بسم ربک الذی خلق، اقرأ قولنا په نوم د رب ستا، هغه نوم هغه رب خلقا چې دا ټول کائنات پیدا کړي. ګوره څه ورته وایي اقرأ بسم ربک. رب لفظ دلته کې راغلی. رب چاته وایي؟ پالونکي ته. هغه الله چې هغه د دې ټول نظام پالونکی دی. د انسان د مور په ګېډه کې تربیت کوي، د مور د ګېډې نه پسې تربیت کوي، د اونې تربیت کوي، د ماشي د میږو د دې ټولو حیواناتو تربیت کوي. نو هغه ذات ستا هم تربیت کولی شي، ستا هم تربیت هغه ذات کولی شي. الذي خلق، هغه ذات چې دا ټول کائنات پیدا کړي. هیڅ شی نو الله پیدا کړ، اسمان نو خدای پیدا کړ، ځمکه نو الله پیدا کړه. نو چې د کوم ذات دومره طاقت دی چې یو شي نی او پیدا کولی شي، نو هغه ذات ستا په دې ژبه د الفاظو د قرآن د تلاوت هغه طاقت هم پیدا کوي. بیا څه وایي؟ اقرأ وربک الاکرم، قولنا ستا رب ډېر سخي دی، سخاوت پکې شته. سخي ذات دی، داسې سخي دی چې په تا به سخاوت وي. تا سبق په مدرسه کې نه دی ویلی او بې له مدرسې نه به ستا په ذهن کې داسې د قرائت او د قرآن د لوستلو طاقت پیدا کی چې د دنیا یو لوی ادیب او یو لوی انسان د به هغه چل نه وي. الذي علم بالقلم، هغه خدای دی چې هغه ګورې د قلم په ذریعه خلکو ته تعلیم ورکوي، د قلم په ذریعه طالب قلم هم درکولی شي. علم الانسان ما لم يعلم، انسان ته نو معلوم هغه څیزونه ورته ښود، هېڅ صفت انسان ته نه وه او انسان ته په لکه یو شی واچو، انسان لګیا د هغې متعلق کار. چې کله دا آیاتونه وی راته ولوستلی شو نو په ما نه خو جبریل اسلام زور راکړه درې ځله، خو د فرشتې زور و نو وجود مې پړپېدو شو. کور ته د هغه غر نه راکوز شو، څومره تکلیف سره به نبي هم راکوز شوي او بیا کور ته راغی او وجود مې ټول رپېدلی یخنۍ نه، دا سړللې غوندې تبه راباندې راځي. او چې کور ته څنګه راغی نبي علیه السلام نو سیف په کټ کې پرېوت. حضرت خدیجې رضی الله عنها ته وایي هله شابه راشه، په ما څادر واچوه، څادر را باندې واچوه، یخني مې ډېره زیاته، ډېرې یخني مې کړي. حاضر راله خدیجه رضی الله عنها او په پیغمبر علیه السلام مبارک باندې څادر واچو او چې څادر یې پرې واچو وایي لقد خشیت علی نفسي، ای خدیجې زه په ځان یېرېږم، مرم جوړ مرم یېرېږم، ولې چې وجود مې ټول دردېږي او وجود مې داسې دی چې یخني را باندې راځي. اوس ګوره خدیجې رضی الله عنها ته او ورته وایي کله که داسې نه کېږي مه یېرېږه، هم مه کوه، ته خو ډېر ښه سړی، ته خو د کونډو خدمت کې، ته خو د بوډېګانو ښځو خدمت، ته خو هغه انسان چې هغه له چل نه ورځي چل ورته کوي، چا سره مال نی مال ورکړي، څوک کار نشي کولی هغه سره امداد کړي. ټولو خلکو سره په دې معاشره او په دې علاقه کې ستا امدادونه شروع دي. د ماشومانو خیال ساتي، د مشرانو عزت کوي، تا نه ټول خلک خوشحاله دي. چارې به هم تا خدای نه ضایع کوي. داسې انسان چې د ټولو خلکو په ښېګړو په کارونو باندې راځي هغه ته به خدای تکلیف نه ورکوي، تا به خدای نه ضایع کوي، پروا مه ساته. خو خدیجه رضی الله عنها خو پوهې وه، ځکه مخکې خو کاهنانو هم خبرونه ورکړي، نجومیانو هم خبرونه ورکړي، عامه پراپګاندا مو چې د آخري زمانې پیغمبر پیدا کېدو والا دی او دغه صفتونه تقریبا ټول په نبي کریم صلی الله علیه وسلم کې موجود و. چې کله نبي هم لږ په قلا شوي داسې کار کوو نه چې زما د ترې یو زوی دی ورقه ابن نوفل، هغه پخوانو کتابونو عالم، هغه له دې بوځه نبي علیه السلام یې بوځ، دا د خدیجې رضی الله عنها تره زوی ورته وایي ای ورقه زما د دې ورواره نه دی څه خبره ترې واوره، ورواره وایه څه چل ټوله قصه ورته پیغمبر علیه السلام د غار حرا وویل. ورقه ابن نوفل ورته څه وایي؟ وایي مبارک دی، مبارک شي، دا هغه ناموس دی، هغه فرشته ده چې په موسی علیه السلام باندې نازله شوې، دا هغه فرشته.
او افسوس چې تا د خپل قوم د خپل وطن نه وباسي او زه جام دی چې لګ امداد خو دی دا قوم چې دی وباسي. نبی علیہ السلام ورته سوی او مخرجی دا به ما وباسي زما خو دی لوی قوم سره تعلق لوی نسب قوم ثم مولي صالح خدای لوی قوم ما به وباسي هغه ته ویو دا ته چې کوم خبره بکې رسو خلکو ته او دا کومه ذمہ داری پتا الله درواچو لکنه دا چې کوم سړی کړی دا هغه سره همدغه چیرونه شوی. افسوس چې زه جام دې مته د خدای لګ امداد وکم. نو خدیجه رضی الله عنها فرمایي لک سات پس بیا سبو د پس حدت دغه ورا استاد د دې تصدیق پیو کنه چې سره د اخر زمانه پیغمبر جوړېدو او استاد امداد هغه جذبن په لګ راوځي. دوالو جهان صلی الله مبارک فرمایي به نور خدای نیم خبر او ما په خوب کې لیدلې ورقه او په خوب کې مې په یو باغ او سپینې جامې چې په خوب کې څوک په باغ کې ویني سپینې جامې غوستي دا دې نه خرجې دی بچنه دونه دې خبره درې کاله جناب په نبی رسول الله دغه حالت تیر شو بعد دغه 15 آیت نازل شو نور یو آیت او ما قصبه نبی رسول الله متواتر ته غار حرا کې مناسبو او عبادت او چې کله به توفه خلاص شي نو درې کاله پورا جبرئیل علیہ السلام نه درا او په دې درې کاله کې نبی رسول الله دومره تنگ شو دومره به تنگ چې کله به غار تاو کته ویزان ترار غاړو نو دا غیبونه بہت आवाज وکړو وینا کولی دا کارونه چې نه به خدای ولې سره بیا بلال غرتا ویزان ترار غاړو وینا کولی پام کو دا کارونه کې دا سره بہت ملاوي جناب پورا درې کاله پس نبی رسول الله فرمایي دا غار حرا نه راځو او کو تراتم پاسمان کې میولوي درز ووري لوی درز چې درز ووري دا خدای دا درز د چې بار میو قتل هغه فرشته چې هغه مخ کې په غار حرا کې راغله هغه په یو کورته ناشته او دومره لوی تا غټه دا وجود دومره لوی دی چې د اسمان دا ټول طرف داغه د وزرونه ډک او داسې خشته شکل او چې ما څه او قتل نور باندې hebat راغی اور پیدم بیا یا خدایا دا خو بیا د فرشته بیا براله زور راکې د جلوه کې ومن نکور تراله د کوته نبی رسول الله راغی بیا حضرت خدیجه رضی الله عنها وی الا مال صادر وړي مپټ یخنی میکېږي او چې صادر په د پاسه ور واچو نو جبرئیل علیہ السلام دروازې ر بیا را رسیدل ورته یا ایها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرد فهجر اے هغه انسان چې ځان دې په صادر کې نغاله دي صادر کې ځان نغښته دي قوم پاتا دین اوس نبوت شروع رسالت دین مخکې د نبوت نو شروع شي اته دومره وته مخکې ولا چې تعالی الله یو شخصیت جوړای جبرئیل علیہ السلام او توحید نازل نبوت هغه دین رسالت شروع اوس په بوج راغی صاحب پاسا حرام بدی اوس دې کټ کې لاس ته بدني قوم دین قوم نقلت معلومي علماء زمون دین معلومي کې دا چې بعد د صادر دا استو د آرام زندگی انبیاء او د آرام زندگی بیا دنیا کې نه راځي دلته قوم پاس همیشه به ګرځي ولاړ دی فانذر ذا خلق الله د عذاب نه ویرا وثيابك فطهر جامع دې ګوري پاکي وسات جامع دې تیرې دي جامونه مراد دا بدن دې را پاک وسات ورد فهجر او د بوتانو چې دغه اوسه پورې ځان ساتلې دي فقط دې همیشه د پاره ځان مسجدینه فتوه ګرم شو سارو ما ضرورت یو ځل او دوه ځله بس آیتونه راتل او آیتونه څه شي وي د الله تعالی طرف نو نبی رسول الله ته هدایت کېدل هدایت کوا دا کوا دا کوا دا کوا بس وحی مستقل شروع دا درې کار چې وحی نه وراغلي هغه د زمانه د فترت اول وحی اقرا بسم ربک الذی خلق بیا درې کاله پس یا ایها المدثر شروع او دریش کاله دو میاشتې او دریش ورځې مستقل دریش کالا دو میاشتې او دریش ورځې متواتر به جبرئیل علیہ السلام راته او قران حکیم یو آیات دو آیاتونه یو سورۃ دو سورتونه دا به راوړل د پیغمبر علیہ السلام په مخکې راغی سلام اوس وایي چې قران حکیم څومره لوی دی عزت کلام حضور پاک مبارک ولګي او تلاوت وکړو په خدای یقین توجی چې قران کې کوم خوند دی د دنیا په یو څه کې دومره لذت او ټول شپه نبی علیہ السلام ولا تلاوت وکړو عائشہ صدیقہ فرمایي رضی الله عنها چې داسې به ولارو چې جلل به ورسره او زموږ جلال تلاوت سره نشته دا ور یاد ساته باید سړی کوشش کوي چې ما زیات تلاوت وکړي یو سپاره دوا درې سرور پنځه شپږ چې څومره زیات وکړي هغه مرو نه یو پاڼه تلاوت وکړو شوق سره یو صفه تلاوت وکړه خو مینې سره وکړه دا لازم نه چې د قرآن شریفونو ختمونه ډېر نه کم ختم کال کې یو ختم شپږ میاشتې کې یو ختم وکړه ورو په قلار ضروري ځان له یو وخت مقرر کې او لږ تلاوت د قرآن حکیم کوي دې کې مقسم په خدای پیدا ده او که چاته قرآن په ناظره نه دی یاد سورہ اخلاص قل هو الله احد سورہ ټول ته یاد باندې کې چلولې
الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم سورۃ فاتحه دا ټول ته یاد قرآن دی دا له فلا روانه سورۃ فاتحه له فلا روانه قل هو الله احد سورۃ له او کلام دی قرآن الله کتاب د خدای خبرې دي کنه نو دا خدای جوا لکه چې خدای سره خبرې کوي دا جوا لکه چې الله تعالی سره خبرې کوي نو جناب قرآن حکیم دا الله عظیم کتاب د دې تلاوت غره پرې نه ده اته قرآن باندې کله کله او په سترګو باندې دې او خپلوي اسیرا خو چې قرآن حکیم پرې نه ده کڅوړه ولا خپل تلاوت نشي کول قرآن شریف په ځای نه په شپږ شری او یا 10 روپے باندې کیږي دونه ګران نه دي چې کوم سړی د قرآن حکیم تلاوت کوي قرآن شریف والا دا والا په دې کې تلاوت د دنیا په فالتو دونو په ټي وی ګانو باندې په وی سي ارونو باندې څومره پیسې برباد کړي جمعات کې اکثر زړه قرآن شریفونه پراته پانه اسلې دې قرآن شریفونه جمعات انا کله کلی خلک دي او کسل روپے راځه مکړه او قرآن شریف په والی او تلاوت کټوړې ورته واچي د قرآن سنن عزت دي څومره خلک چې په قرآن حکیم کې تلاوت کوي او ثواب څونه ثواب دی زموږ شوق په کلی کې ته ختم کړه په هغه خلکو ختمونه کول سو ختمونه هم ختمي چې ته په کور کې نو صاحب مونږ را براشي او چې راوي د کور په پاره د پلان کې د کور په پاره راوړل د پلان کې د کور په پاره راوړل دا چې پاره ټولې په 200 روپے کې نو پکا دا چې هر مسلمان راځي پاره یو څه کړو سی وی راکړه پروت دي پاره نه پرې پکو په بيدنه باندې په څونو زرګونو روپے لګي چې پاره د پاره بیا په کوڅو کې ګرځي راغونډه نو دا خدای دې کتاب سره زموږ مینه نشته دې قرآن سره زموږ د محبت ولې نشته دا خدای الله مبارک کتاب نو جناب تلاوت د قرآن شریف خامخا دا یاد زنانو تواجد تلاوت کی سورہ اخلاص له کول هو سورہ فاتحه له یو ځل بیا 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 دې کې مو د دنیا خیر دی او په دې کې مو د آخرت او دا قرآن الله نازل کړی او الله فرمایي دې حفاظت کومه ده حفاظت خدای رچا نه دا علماء نه قانونا چې قاریان دي راغینه حافظان نه اخلي چې کې تلاوت کی راغینه نو قرآن دا الله کتاب دی مونږ په فخر کوو چې الله د موږ لپاره د مولوی د عزت کې کلام نازل کړی او تاسو له پکار دي دا خامخا تلاوت کوي الله په خوشاله دا خو بلا کاغذونه زرا دو جمعې نو مکنه ضروري کارونه دا ده کې جوړ یو سړی قضایي منځ کوي نو دا به نیت څنګه تړي دې نیت مونږ ته وخایا قضا د منځ خو کله معلومي نو دا غي نیت واسان دي چې دا سلام کېر و دي د مازیګر د منځ قضا کو خاص الله لرا محمد کعبه شریفه پلو کو الله اکبر خلاص شو خبر او قدر تمون نی معلوم ډیر منځونه در باندې جمع دي نو اول یاد وا اول یا اخر یاد وا دوایا چې په ما د مازیګر ټول منځونه پوری دي الله پاک کې دا اول مازیګر منقضا کوم ستاره پار لکه راواله په خپل نمی پروا نو چې بیا غدیو کو نو هر یو کې اول یاد وا دغه چې کم دیو کو نو بل ورپسې اول شو چې غدیو کو نو بل ورپسې اول شل منځونه یو دیو کو نور رسپادي نور له کې یو قاتل لسپادي جو اتل یو جوول لسپادي جو نو چې کم خوشکیږي هغه پسې بل بس اول یاد وا یو بل ورپسې اول کې او کله کې وایا په خپلې وې بدا واځي نمازګر منځونو کې اول چې په ما کوم پوری دی اول منقضا کوم فخالص تعالی رضا لپاره محمد کعبه شریف له الله اکبر دا خبره یو سړي د ذات عذر وی او په ولاړه او په ناست مونږ نشي کوي په اشاره سره مونږ کوي څنګه به کوي اشاره لپاره دا چې دې سپې قبلي ته سر د نور خاطه ته کی سر ته بالغ کی چې اثر دې ګوچت نو په سر په اشاره باندې خپل مونږ کوي لغونه معمولی دې دا رکوع لپاره دې لګلقي او سجده لپاره دې لګځه مونږ باندې پریدي او که پناس تقول شي تکیاري دا تکیر پناس طریقې کوي په کومه طریقه چې ته مونږ اساني په طریقه لري یو کلی د نفل مونږ نیت تړي باندې پسینګ تړي مونږ ته وایا انا پروقات دي د دوه رکعات نفل کوم خالص الله رضا لپاره بس فرض قطعي ده سنت مؤکد ده هغه سنت مؤکد او د فرض قطعي په ځای باندې د نفل نو اخلاق اګه په خله اومنه به پروا نشته لکه راوړل چې دوه رکعات دي یا څلور رکعات دي خاص خدای لپاره محمد کعبه شریف په لور کو باز خلک اوس وخت کې اما سلطان منصفا 9 بجې کوي دا منص کیږي او کنه کیږي اتنی می بجې باندې کوي جناب د تقاعد او قیمت خپل معلومه وا د ماقام د نور پرې وتونه تر د ماسختن د باندې پورې کم از کم یو ګنټه شل منټه ټیم پکار یو نیمه ګنټه پکار دی او که یو نیمه څوک نشي کوي یو ګنټه شل منټه خامخا پکار نور پرې واتل د باقام د باندې یو 15 منټه مخکې نو بس دغه اندازې ته ګوره نو هغې نه مخکې بانګونه مه وایې بانګ پکې مه وایې بانګ که دې اونوې نو سنت مؤکد پاتې شو او که بانګ دې اوې د وخت نه مخکې نو په وخت کې واپس کول واجب دي ګورې دا څه شي هغوی د نقشه جوړه کړې ده په دې نقشه خو نه پوهېږم دې نه څه مطلب که یو سړی خودکشي وکړي نو دا خو جهنم ته ځي د جنازه بالکل جنازه کولی شي مسلمان که جهنم تم دي
او مسلمان دی په خودکشۍ یو سړی د ایمان نه نوځي کافر کېږي نه دی مسلمان لیکن که یو ملا د خلکو د عبرت لپاره د جنازه نه کوي چې د نه کوم چې خلک د عبرت والي او بیا څوک داسې کار نه کوي نو هغه عام علماو له داسې جایز نور عوام به داسې نه کوي عوامو له پکار دي چې هغې جنازه وکړي او یو عالم هم که جنازه کوي ولیکي 10 روپۍ شرعي مهر څومره پیسې جوړېږي نو دا تقریبا نن سبا یو شرعي روپۍ په 15 روپۍ تقریبا جوړېږي هدې نه تقریبا د لسو نه 250 روپۍ جوړېږي ښه جناب که یوازې لمونځ کوونکي سجده سهو کوي دی به یو طرف ته سلام ګرځوي که دواړو ته دواړه وله جایز که یو خوا سلام ګرځوي هم ګرځولی شي او که دواړو طرفو ته سلام ګرځوي هم ګرځولی شي دی دعا غواړي د پلار بیمار دی او که یوه په ډېری زنانه رواني وي سړی ورسره شاکي یا نظر ښکته کړي نو ثواب ملاویږي بالکل اجر ملاویږي زنانو ته کتل نه دي پکار او بیمار چې دی الله دې بله شفا ورکړي یو سړی دی چې خلک دې ما ته ودرېږي او بالکل که هسې څوک د چا تعظیم ته ودرېږي نو دا خیر لیکن که یو سړی دا خوښوي چې ما ته خلک ودرېږي دا بیا ګناه ده من احب ان يتمثل له الرجال قياما فليتبوأ مقعده من النار چې څوک د خلکو نه دا تمه کوي دا مینه کوي دا خوښوي چې ما ته خلک ودرېږي نو دا سړی کبر کوي لوی کوي ځان د جهنم کې دی خوښ نو ته به دا تمه رجانه نه کوي چې ما ته خلک پاسي او که هسې څوک یو مشر ته پاسي د تعظیم دپاره نو دا بیا خیر دی او کنه دا نبی علیه السلام خو ډېر لوی شان دی دا درسته خبره ده چې امام چې قرات درست نی او کور ماحول هم درست نی نو مونږ به مونځ کم ځای کوو امام ته ووایه چې قرات درست کړي او که قرات یې ټیک نی نو بل امام انتظار کوي مونځ خو یو ډېر اهم شی دی جناب او امام د خپل قرات درست ځان له مونځونه همیشه نه دي پکار بغیر د عذر پیغمبران ټول په ځمکه کې پیدا شوي دي او په ځمکه کې چې پیغمبران باندې مبعوث شوي دي الله پاک وایي چې مونږ دوی لېږلي دي رحمت د عالم دپاره لېږلو څه مطلب دی لېږل مقررول لېږل دا معنی چې مونږ دوی مقرر کړي دي او ټول پیغمبران په ځمکه کې پیدا دي د اسمان اخري حصې ځمکې سره لګېدلې ده او که نه نه ځمکه د اسمان په میانځ کې ده اسمان کې یې چاپېره تاو دی ځمکه ده پکې دا نور سیارې دي پکې دا خو ما بار بار د تبلیغ د ښځو متعلق خبره ده دا خو مونږ بار بار کړې ده زمونږ په علاقه کې د جنازې د مونځ نه پس متصل دعا سختۍ سره کېږي د دې وضاحت پکار تر څو چې صفونه نی روان نو دعا نه ده پکار چې صفونه روان شي د هغې نه پس بیا دعا پکار او دې دغه د نابالغه ماشوم د هغه لپاره دعا غواړي نو رب العالمین دې ورته ډېر خیر نصیب او چې کوم سړی د دیني عالم په ځای د دنیادارو خلکو عزتونه کوي او قدر کوي نو بس دا خو هر سړی په دې ښه پوهېږي د دنیا لپاره قدر جدا دی د الله لپاره جدا دی د دیندار سړي قدر چې کوي د خدای لپاره به کوي الله ورته خوشحالېږي یو په ګاونډ کې که غریب وي او رشته دار هم غریب وي خو ډېر لرې وي مثلا باړۍ نه تیرا پورې کم یو ذات مستحق دی زکات لپاره دا نږدې ګاونډي دی زیات مستحق دی جناب ښه جناب دا خو وخت ناوخته شو دا خو خیر زړې خبرې دا مونږ کړي دي بعضې خبرې دا هم څه دغه اختلافي خبرې دي دا بعضې اختلافي خبرې ما نه ځانه تپوس کوې د ښځو جومات ته تلل او دعا کول څنګه دي جومات ښځو له جومات ته تلل اوس دې زمانه کې علما وي نه بل ځکه فتنه دې جوړېږي د صحابو زمانه کې به زنانه تللې شاته به ولاړې وي خو دا هغه زمانه نه ده نو په دې پابندي راوکړي جومات کې د ښځو لپاره جدا ځای وي ځان له او هغې ته ښځې مانځله دي د ښاریو کې بعضې جوماتونو کې وي او فتنه نه نو بیا خیر او ښځې که دا نیت وکړي چې مونږ به جومات پاکوو نه یاره ښځې دې داسې نیتونه نه کوي دا نظر دې نه کوي سړي د جومات پاکوي او ښځې د جومات نور خدمت کوي نور خدمت دا دی کڅوړې دې وله جوړې کړي د جومات لپاره دې نور د جومات کې څه انتظامات وغیرې په کور کې دننه یې د هغې انتظام وکړي دا خو لویه قصه یې لیکلې ده دا د ما سره ځان له طلاقو څه مسله ده ما نه ځان له بیا تپوس یوې زما رور ناجوړه دی دعا ورته غواړي الله تعالی دې والله شفا ورکړي او خدای پاک دې جوړ کړي زه خو وایم چې دا بچې ته داسې یو جمعه ورته ټول چټونه به ووایو ځکه تقریر به پکې نه کوو صرف چټونه به ځکه دا ډېر شي او یا که د چا داسې ضروري چټ پکې وي د مانځه نه پس مانه تپوس وکړې دعا وکړې د زړه د اخلاص نه دعا وکړې پوره زه د پاکه خبره کوم د پاکۍ د ناپاکۍ خبره پکې وروسته وکړې قرآن او حدیث د پیغمبر علیه السلام په دې خو زمونږ او تاسو ټولو ایمان دی که او دا زمونږ ایمان دی چې زمونږ خیر د انګریز په دې قانون کې نشته هم په دې قانون کې زمونږ خیر دی دعا وکړئ چې الله پاک دغه قرآن او سنت دا نظام زمونږ په دې وطن کې راوستلی او دا کوم مقصد چې موږ رانیولی دی په دې کې الله تعالی کامیابي نصیب وګرځوي الله یې زموږ په دې وطن کې امن او امان راوستلی کړي الله یې زموږ دا وطن د دشمنو نه او تربګنو نه او د لانجو ګوجو دشمنو نه په امن کې وساتي الله که څوک مریضان دي ته ورله شفا ورکړي الله که څوک قرضداران دي ته قرضونه خلاص کړي رب العالمین زموږ د حلال رزق نصیب کړي دا څه مړي شوي او زه خو یو کوم بلکې د نوم خبر شوی
مونږه پر ملکانو کندي کې بختیار جی سیدی والد وفات شوی و دغه معذولا دی وفات شوی دوه کې چې رب العالمین هغه مغفرتونه نصیب کړي لوی سفر رب العالمین د خوشاله وګرځول کړي او د نور فتنو مصیبتونو الله موږ محفوظ کړي اخر وخت کې الله په دې کریم نصیب کړي لا اله الا الله